ورې غچس مین خبرې ته راشه موري دا وړې خبرې دي خو چې رښتیا کله درو یې کوم چې رښتیا دې ځنا ورته وګوره یاره خو نو 15 منټه لا داسې مې سنې چې یو رښتیا رالېږي تاسو خو ډېر زیات تیز یې ښه الکه دلجان تا ته مې یو خبره کوله تا خو دا فیسبوک نوې نوې شروع کړی دی او په دې فیسبوک باندې دا فیک آیډیانې ډېر زیاتې سیوا شوې دي د خپل ځان خیال ساته ښه څنګه فیک آیډیانې پوه نه شومه مطلب مې دا دی چې لکه له جینۍ په نوم باندې چا لک آی ډي جوړه کړي فیکو یا دا الک په نوم باندې جینۍ آی ډي جوړه کړي فیک نو دا قصې ډېرې سیوا شوې دي همړه ځان لګیا سړی ښه صحیح آیډیانې ستاسې شک دی مونږ خو چرته ونه لیدې ته اوس نه منې نو ما یو سروې کته پای کې دا ولو په دنیا کې چې څومره جنکۍ دي که نه د هغې نه زیاتې جنکۍ په فیسبوک کې دي مړه د فیسبوک په سرویګانو خبرو باندې به یقین نه کې دا ټول هسې ګپ شپي زه ورېږه ته به ومنې خو چې ته یو پیره ګیر شې که نه ستا به زه خوښ شم خو د دلجانه زه ورځمه کور ته که نه کور کې لږ کار دی بیا به ګپ لګو صحیح ده صحیح ده ورشه ځه ورشه ځه هلا جنۍ راته مسیج وکړو ورېږه ښه چې په انګلیش کې ورته مسیج ولېږم چې اثر ډېرې هیلو هاو آر یو او ظالم زوی خوشي انګلیش ته کو ورېږه زي ورته هم په انګلیش کې لېږم هاو ډو یو ډو اوس پوه ته سوې خو زه شی به پښتو ته کو بس یو کلی کې پراتو یو ورېږه چې پته دی ولېږي ورې ورې که تپوس ته کوم چې څومره سبق دی ویلې تاسو څومره تعلیم کړی دی ورې هلکه نمبر یې ورته جوړې کا ما خو جی پی ایچ ډی کړې ده پو پی ایچ ډی ظالم زوی اے بی سی ول نه ورځي پی ایچ ډی کړې ده تاسو خو بیا ډېر د عمر یې اوکې شوې دې خپه کو په جړا شو کنه نه جی نه پی ایچ ډی خو ما پخپله نه ده کړې دا خو زما نیکه کړې وه موږ ته په وراثت کې پاتې شوې ده تاسو کار کوئ جی پی ایچ ډی م چا ته وراثت کې پاتې کېږي خیر تبا مکه زه خو ایم بی بی ایس کوم دا لاسې شوی دی ورېږه ورېږه ښه په نیټ کې ګورمه ایم بی بی ایس مطلب څه دی یوه څه نشته ایم بی بی ایس ایم بی بی ایس کا مطلب کیا ہے خو خو مړه ډاکټري یادې سړیا پپا خبره کوه کنو سم بی بی ایس ته وای خو ډاکټري کوم خو مارو د شو کو اله د مایا نو کونډه رولې غلا جی جی زما په خیال ایم بی بی ایس خو خنه شو ها وری نجی ډاکټری خو زما ډیره زیاته خوخه ده ما ته کلی کې خلک د مینې نه ډاکټر ډاکټر وای خو زما د پلار پایلټي خوخه وه نو ځکه بیا ما ډاکټر پایلټ ظالم پایلټ خدای مسلمان چې جاز دی لیدلی نه یو چې پناشه وي نه نو ولاړی وته وزه پایلټ یې خانو تاسو پایلټ یې اوسو او جی زو سینیئر پایلټ یم سینیئر پایلټ خانو چې مالا بیا سبا جاس کی چکر راکه ظالم لول لا بیا جاس کی چکر غوړی او نو دا غې خو په کلچ کې لګه مساله راغلی دا نو مې ستې مې ودرولې دي چې دا کلچ ولې او کی نو بیا به درله پکې چکر درکم دا چاینا سی ونٹی دا سر دی نو دا غیر کلچ پلی ٹوکا ورے خام ما سرا پنزمین تا پس پیکج ختمی گی دو میاشتی پس پر دیا گپ لگو آلا دو میاشتی تا بار بس اوکی نمبر تیرو لیگی کنا پنزو کالو والا پیکجو دا مسلمان پلار تا بری چرتی جی لوٹ کڑی کنا ما دا پنزو کالو والا پیکج کے دا دی چرتا پویا کا خام دا زما د ایز پیسا نمبر دی په دې ماته پیسې رولېږه چې به ځان ته پیکې چوکم ها ورېږه چې ایز پیسا دا ولې 2000 روپۍ ولېږم که نه او نو
یلا کدی تا خدا لک نوم راضی ها مخام ولا لک نوم راضی چې زما نوم دی دا می ضرور نمبر دی زما خپل ایزی پیسې نشته او واو ټیک ته مړه دا خو بس نغه دې کنه دا اوس په خپل ایزی پیسې نشته مې ضرور نمبر بای ګورا چې ایزی پیسې ته پیسې درا لیکنه ها مخام برا لیکي پیر سی اوکے وګورا چې پیسې سند شوې کنه سمته دې ظالم زوی ښه سکندونو کې رولې غلې منم ورګه چې په بلغه مې واړو مها او سند شوی دی خو زما د موبایل سکرین خراب دی یو زیرو پکې نه ښکاري صرف 200 ښکاري او موبایل یې مات دی لکه موبایل ولا غشتل غواړي ظالم زوی ډایرکټ راځي موبایل یې ښه نه جان او نه پہچان او ډایرکټ موبایل او جی زما خپل آیفون 13 پرو میکس ته اراده ده خو موقع نه میلاویږي پو ظالم لور ګرده رانه وباسي آیفون 13 پرو میکس یادي اوبه شي ځه څنګه به وشي ګرده به رانه خرڅی کړو چې څومره زرو شي دومره به ښیي ورېږه چې اوس مین خبرې ته راشم اورې دا وړې خبرې دي خو چې رشته کله درولې کړم چې رشته دې ځناور ته وګوره یاره خو نو 15 منټه لا داسې مې سنې کېږي او رشته رالېږي تاسو خو ډېر زیات تیز یې ښه او نو ثواب کار کې تادي په کارې بای ډېر خوني واغسته ورګه چې یو بریک پکې ولګو زرهګه زه سالن په خو ما بیا به ګپ لګو والله حافظ زه سالن پوخ کا اوکے جی ټیک تا اوف داسې په ادب لګیا دی د ظالم زوی اورجه د پلار ته به په ژوند کې جی نه ویلي او دلته جی جی کوي اوکے بای اواز لیټر پخیر دل جان صاحب څنګه چل دی مکمل ورکه اورې بدرې بده شو چې نه ښکاري یعنی که پخیر پخیر خره چې رانه مړه اساس رمې ضروري خبره کوله په فیسبوک کې را سره یو جنې ملګری شوې دا وره او رښتا وکړ ورلې کوم نو ما چې تاسو سره په مشوره وکم کنه نو ګډر نو شرم لوخې دي خدا سوي سوق دی او د کم ځای دی سو معلومات ته تشته کنه یا تا خو را ته پته نشته چې د کم ځای دی او نسل او اصل او دایره ته پته نشته یو مړ پته به ویلې چې دا وړې خبرې دي خا خا ورګه چې د معلومات کوم خا سوچ کوم نو ای شو خو نه دینم کنه او نو واو واو تا ته څنګه پته لګی دا بس ما ته خو درس پته یې کنه نه ما ته ځکه پته چې زما فیک آی ډی دا زما سره به دې سمې سی کولې مال دی آیفون 13 پرو میکس اغستو ا 2000 روپۍ دې ما ته را لګلې وې تبا نه شوې شرم دل درځي کنه شابه سرګرا سر اوس نشې میلا وهې یار سبا وینو بس تا غدې صبح وای انسان دا یاره غلطی دا کیږي بس تا ته خو ما د درې ورځې مخکې دا خبره کړې وه او ستا دونه دماغ بیا کار نه کوچی بیا لګیا وې ګوره په دې کې خپل ټایم مزه کوي لدین سره نه جوړیږي د خپل دا قیمتي ټایم دی دا بیا نه راځي او دا په دې کې ګنا ده ډیره زیاته او کو فرس کله ته خو الک وې کنه نو کوټی کې چرته کنه نو لکه بیا نه د پکارو پوس کوم اسی کنه کو فرس کدا د اختیار مې کنه نو بیا نه دی پکارو په دې کې د دنیا او آخرت دواړو ته بای ده په دنیا کې به د عزت او پیسې او ټایم خرابېږي او په آخرت کې به تازه عذاب میلاویږي نو دا ستا خوښه ده د نن نه پس مې توبه ده فیسبوک ور صحیح کارون د پاره استعمالومه اسلامي بیان نه او پی اورم غلط کار به پس نور نه کومه